د یوه رسول کړي دي چې د شپې د منځ شو رکات لري شري تهجد کې شو رکات وبک دا مثالې کومه زه زیب په زېبه وین کړې د دې سوالونو مخکره لري او دا د سوال د اهمیت لپاره به جواب کوو اکثره عوام دا ته پوسکي چې د شپې د تهجد او شو رکات دي یو ګره جایز دي او یو شنتی یعنی د پیغمبر طریقه سوا د جلا خبره ده. او جهایز د جلا مسالته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه عیش رضی الله عنه روایت موږ بار, بار بار بین کلم دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې موږ رمضان او غیر رمضان کې شوره کاته کو یو له شرکاته وکه فامنګ دي مشکته درسونه ګلای و زاهد کوي چې دا یو له سنگ جوړیدو وی تر به سو کول په ټول مسایل کې په ځکه باندې چې دا د تفصيل مقام نه او یو له شرکتو باګه کول وکه څوک د پیغمبر د طریقې خپلول وړي چې زبېل کو په سنت او عمل کوم نبي دغه تایید ده شر د ویتر او جایز کم شکم دویلی او زیات نه زیاته دین نشته کم شکم د شوی مزدور کاتري او زیات نه زیاته هد نشتی یو کس ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوس کړه او د شپې د منځ په باره کې نو پیغمبر صلی الله وتی صلاه الليل مسنا مسنه دوه ورکات وکړه فإذا خشيت الصبح کله چې سهار درا خواتونه وایری دي بس یو ورکات وکړه ټول مزدوی تر شو ودیزګی پیغمبر هغه ته عدد نه لیکوري طریقې وته فوري د عدد چونه نه لیکوري نوې دینه ده فایدره وته چې د شپې د منځ زيات نه زيات عدد دا شريعه نه دی خاص کړی د شپې کې تهجد کې د ورکا ته دی وکړو شلوور کې لسکې شل کې ډیرش کې سلويح کې د خبرت ته واپس کوي چې پیغمبر بصی چل کو نو د پیغمبر هو دغه طریقه وا هر کل نه کل د دي ديار لسرکات مناسبه دي عم په فزي کې دا ګټ تفصیل شت هو غالبن طریقه سو سواء... غالبن طریقه چې په رمبر سره به یو له شرکت ته نوشکاو یو له شرکت ته والله اعلم